سلام زمو خبری ټولګي ته ښه راغلاست. نن سه شنبه د 1400 نیم کال د غوې میاشتې 22مه چې د 2015 میلادي کال د مې له 12 منټې سره سمون لري. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی له ترهګرۍ سره په مبارزه کې د افغانستان تر څنګ د پاکستان درېدل. ښاغلی ولسمشر، زه تاسو ته ډاډ درکوم چې د افغانستان دښمنان نشي کولای د پاکستان دوستان وي. د 19 کسانو په خوشي کېدو کې د حکومت پر تبادلې نیوکې. د بدل 22 نفر طفل و 4 نفر زنها که اتباع خارجي بودن رها شدند. د ټاکنیز نظام د اصلاح د ځانګړې کمیسیون د کار پر ځنډ اندېښنې. د یو افغان لخوا د لمر په انرژۍ د ګرځېدونکي موټر جوړېدل. او په نیپال کې په دویمه زلزله کې د لسګونو کسانو مړه وکتل. اوس هم پوره خبرونه وایان سمیع الله جلازی. ولسمشر غنی په افغانستان او سیمه کې جګړه د سیمې او نړۍ د ترهګرو لخوا یوه تپل شوې جګړه ګڼي او وایي په دې جګړه کې به پاکستان ډیر زیان وویني. نوموړی له همدې امله د پاکستان له لومړي وزیر غواړي چې د ترهګرۍ د له منځه وړلو په کار کې له افغانستان سره ودرېږي. بلخوا د پاکستان لومړی وزیر وایي د افغانستان دښمنان د پاکستان دوستان نه شي کېدای. دا پاکستاني چارواکی په افغانستان کې تاوتریخوالي غندي او ژمنه کوي چې په افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې په مبارزه او د تاوتریخوالو د پای ته رسېدو لپاره به د افغانستان تر څنګ ودرېږي. نواز شریف یو وار بیا د افغانانو په مشرۍ د سوریې د خبرو اترو له بهیر څخه ملاتړ وکړ او د دې خبرو د بریا لپاره پر هڅو ټینګار وکړ. ولسمشر غنی او د پاکستان لومړي وزیر نواز شریف په دې خبري ناسته کې هغه څه روښانه کړل چې د تړلو دروازو تر شا یې په اړه موافقه کړې ده. ولسمشر غنی په افغانستان کې جګړه تپل شوې ګڼي او ټینګار کوي د افغانستان خلک او حکومت به له ځانه د دفاع بیرغ پورته وساتي. منطقوي او بین المللي تروریزم دا جنگ په موږ تحمیل کړی او په تاسې هم تحمیل کړی. هغه مملکت چې له دې وضعیت نه له ټولو نه ډېر تر صدمه وړي پاکستان ده. او په ګډه افغانستان او پاکستان باید دې حالت سره مجادله وکړي او په ګډه هغه شرایط د سولې، ثبات او رفاه راوړي چې موږ ټول ولس غواړي او دواړه ولسونه غواړي. ولسمشر وایي ترهګر ښه او بد نه لري او دې ته اړتیا ده چې د ترهګرۍ د ریښو د له منځه وړلو لپاره دواړه دولتونه په صادقانه توګه او یوه آواز مټي راونغړي. ښه او بد تروریزم نن نشته. تروریزم تروریزم ده. بچی په پېښور کې یا بچی په یا خېلو کې عیني وینه لري، عیني قدر لري او ټول باید په ګډه د دې خطراتو په مقابل کې ودرېږو. ولسمشر غنی د خپلو خبرو په پای کې د پاکستان لومړي وزیر ته په خطاب کې ټینګار وکړ باید پرې نږدي چې دواړه ولسونه د تیرو لنډو فکرونو قرباني شي. معیار دوستی در شرایط سخت ایست که در شرایط سخت دوست پالوی دوست استاد میشه و در این شرایط امید ماست و از مذاکراتی که داشتیم که ما به حیث دو دوست به حیث دو دولت که باید شرایط ثبات در منطقه با وجود بیاریم مقابل خطرات مشترک با وضاحت استاده شویم و اعلام کنیم که دشمنای افغانستان دشمنای پاکستان هستند و دشمنای پاکستان دشمنای افغانستان است. لابلی خوا نواز شریف افغانستان خپل دوهم کور ګڼي. نوموړي د خپلو خبرو په یوه برخه کې وویل د افغانستان دښمنان د پاکستان دښمنان او د پاکستان دښمنان د افغانستان دښمنان دي. ښاغلی ولسمشر، زه تاسو ته ډاډ درکوم چې د افغانستان دښمنان نشي کولای د پاکستان دوستان وي. د دولت له مخالفو وسلوالو سره د افغان حکومت د سولې د خبرو د زمینې برابرول د نواز شریف د خبرو بله برخه وه.
We strongly condemn مونږ په کلکه تاوتریخوالي او د افغان طالبانو لخوا د عزم په نوم عملیاتو غندنه کوو. د دغه راز عملیاتو دوام به تر هغه اقدامات وکړل شي او مونږ دغه راز بریدونه په کلکه غندو. په پای کې دواړو مشرانو چې خوښ ښکارېدل یو بل په غېږ کې ونیول او د پیاوړي دوستۍ په توګه یو بل ته لاسونه ورکړل. داسې دوستي چې د ډیری کسانو په باور که صادقانه پاتې شي او دواړه لوري پر خپلو ژمنو ودرېږي، کابل او اسلام آباد کولای شي تاوتریخوالي له منځه یوسي او په افغانستان کې سوله هم ټینګه شي. حکومت د 19 مسافرو د خوشی کېدو په بدل کې شپږ وشتنه تبادله کړي او ټاکل شوی ده د اتو نور مسافرو لپاره هم څو تنه نور برمته کوونکو ته وسپاري. په داسې حال کې چې ولسمشر غني په دې مسله کې تبادله رد کړه، خو د غزنی د ولایتي شورا رئیس وایي څلور میرمنې او 22 ماشومان تبادله شوي دي، بل خو یو شمېر سرچینې وایي برمته کوونکو له دوو برمته شویو څخه سرونه پرې کړي او دوه نور په دې موده کې مړه شوي دي. بل خو د 19 خوشی شویو کسانو د کورنۍ غړي له دې کسانو سره د یو ځای کېدو په تمه دي. اخوا یو شمېر کارپوهان د حکومت دا معامله ترهګرو ته باج ورکول ګڼي. د کورنۍ په بې صبرۍ سره د خوشی شویو مسافرو د لیدو په تمه دي. نوموړې میندې اندېښمنې دي. دغه مور وایي له هغه وخته چې اعلان وشو 19 تنه نیول شوي کسان خوشی شوي د خپل زوی د لیدو لپاره شېبې شمېري. امیر باید حسابش معلوم کنه، مشخص شوه که دل ما جمع شوه که بچای ما هست یا نه ده جمع از این 19 نفر. لبل خواه دغه مور تر اوسه هم اوخی تویوی ده اغا دو زمان په تختول شوی و کسانو که دی خانواده ها هسته دی نموردن از این ده چیز تشویش های داره چیز خبر های ده دل خدا را دل جگار از خانوار خدا خوش میدنه و خوش میدنه که چی رقم هسته. دغه میرمن هم د خپل خاوند د راتلو په تمه ده او وایي 15 ماشومان یې په دغو دوو میاشتو کې په بې صبرۍ سره خپل پلار ته سترګې په لاره دي. 12 نفر شو موږ باقي منده دیگه ما این تریتلای ندریم که ایا مسافر مده قد 12 نفره یا که ده قد 19 نفر. ولسمشر اعلان وکړه دا کسان له تبادلې پرته خوشی شوي، خو د غزنی د ولایتي شورا رئیس وایي د دغو 19 تنو د خوشی کولو په بدل کې شپږویشت بهرني وګړي د حکومت لخوا تښتونکو ته سپارل شوي دي. در بدل 22 نفر طفل که زیر سن بود از فامیلای گفته میشه که داعش بوده باشه، دیگه دقیق آدم گفته نمیتونه که داعش بوده نبوده، در بدل 22 نفر طفل و 4 نفر زنها که اتباع خارجی بودن رها شده. ځینې سرچینې وایي له یو دېرشو تښتول شویو کسانو څخه د دوو تنو سر پرې شوی او دوه تنه په دې موده کې مړه شوي، خو اته تنه هم تر اوسه له سړي تښتونکو سره دي. 6 نفر دیگه که الان باقی مانده اونمو 6 نفر هم باید تبادله میشد، اما در بدل یک زن و یک مرد خارجی که پس دوباره توسط هلیکوپتر دولتی پس پرواز کرده اونا را تسلیم نداده دولت زابل، اونا 6 نفر در بدلش پس دور دادن. دغه تبادله د یو شمېر کارپوهانو سختې نیوکې راپارولې دي. د کارپوهان په دې باور دی چې دا کار د حکومت د ناتوانۍ ښودنه کوي او تر هغه به د سړي تښتونکو دوام ته وهڅیږي. هر نوع تبادله و هر نوع امتیاز دهی برای اختطافچی ها و برای تروریست ها در قد امتیاز دادن اونا را تشویق کردن به حرکات و اعمال بیشتر در چون عمل باید اونا انجام بدن. دغه یو دېرش تنه د یکه په څلورمه نېټه په زابل ولایت کې د ازبکو جنګیالیو لخوا تښتول شوي او د دغو سړو تښتونکو غوښتنه هم د بندیانو خوشي کول وو. د ملګرو ملتونو او نړیوالې ټولنې پروګرام د افغانستان له ټاکنو سره د مرستو څرنګوالی څیړي. د ملګرو ملتونو پراختیا اداره وایي نوې طرحه په 2015 میلادي کال کې په افغانستان کې د ټاکنو د ترسره کېدو د نېټې روښانه کېدو ته اړتیا لري. دا بنسټ وایي هر کله چې افغان حکومت، نړیواله ټولنه او د ملګرو ملتونو سازمان په دې اړه هوکړې ته ورسېدل، دا طرحه به هم هیلان شي. بل خو پر ټاکنو د څار بنسټونه خبرداری ورکوي په ټاکنیز نظام کې باید د سمونو په راوستو کې زیات ځنډ په هیواد کې نوې رامنځته شوې ولسواکي زیانمنه کړي. افغان حکومت مرستندوی هیوادونه او د ملګرو ملتونو سازمان تر اوسه د ولسي جرګې او د ولسوالیو د شوراګانو د ټاکنو د ترسره کولو لپاره د مالي او تخنیکي مرستو د څرنګوالي په اړه موافقې ته نه دي رسېدلي. د ملګرو ملتونو سازمان پراختیایي اداره UNDP چې د نړۍ له هیوادونو سره په همکارۍ د لیک د پروژې په چوکاټ کې د افغانستان له ټاکنو سره مالي او تخنیکي مرستې کوي وایي په اوسني وخت کې د پروژې بهیر د څېړلو په حال کې دی. UNDP ټاکنیزو کمیسیونونو ته د نومولو بنسټ د مرستو د بندولو په اړه د ټولو نیوز د پوښتنې
په ځواب کې وایي د لک پروژې نوی پروګرام د ولس جرګې د ټاکنو د ترسره کولو مهالویش ته اړتیا لري. د مرستندویو ادارو د مرستو د بندولو یو لامل د افغانستان په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو څرنګوالی بلل کېږي، خو اجرایي ریاست تر اوسه هم د ټاکنیز نظام د اصلاح د ځانګړي کمیسیون د معرفي کولو په اړه هماغه تکراري خبرې کوي. د ملي والی حکومت رهبرانو د ټاکنیز نظام د اصلاح د کمیسیون لپاره د رئیس پر تعین توافق کړی دی. په د دې کمیسیون په ارتباط نور ټول موارد هم حل شوي دي. یوازې منتظر چې د رئیس رسمي معرفي اعلان شي. کابودبی میاشت کېږي چې ولسمشر د ټاکنیز نظام د اصلاح د ځانګړي کمیسیون د جوړولو فرمان صادر کړی، خو نوموړي کمیسیون د ملي یووالي حکومت د مشرانو ترمنځ د نظرونو د اختلاف له امله کار نه دی پیل کړی. کمیسیون اصلاحات انتخاباتی تا جایی که معلوم میشه اولویت حکومت افغانستان نیست، چون اینا برای دیگر چیزا اهمیت قائل شدن نسبت به اصلاحات در انتخابات. پر انتخابات څارون کې ادارې د ملي یووالي حکومت مشران په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو د راوستلو لپاره د ارادې په نشتوالي تورنه بیم. واقعا جای نگرانی هست و با همچه یک وضعیت رفتن به طرف انتخابات خیلی دشوار خواهد بود و این وضعیت میتونه اثرات منفی بالای پروسه دموکراتیک و خود دموکراسی و همچنان برگزاری انتخابات شفاف صدمه وارد کنه. تایید نظریات جامعه جهانی خواهان آغاز هرچه زودتر روند اصلاحات انتخاباتی استیم. در غیر از او ما شاهد خواهد بودیم که حمایت جامعه جهانی بخصوص در ارتباط با تقویه پروسه های دموکراتیک انتخابات و اصلاحات از جزی از اوست ما یک مشکل کلان مواجه خواهد شدیم و این متاسفانه میتونه یک زنگ خطر باشه. دغه اندېښنې په داسې حال کې څرګندېږي چې مرستندویو ادارو تصمیم نیولې نور نو لا ټاکنیزو کمیسیونونو سره مالي مرستې ونه کړي. مرستندویانو د هیوادو ټاکنیزو ادارو ته ویلي دوی بل د وروسته د انتخاباتو د وخت د نه څرګندېدو له امله خپلې مالي مرستې بندې کړي. او یو افغان داسې یو موټر جوړ کړی چې د لمر په انرژۍ او برېښنا کار کوي. د دې موټر چلوونکی وایي وبخې د دې موټر جوړونکي وایي دا موټر یې په یو نیم کال کې جوړ کړی او 15000 ډالره پرې لګیدلی دي. نوموړی وایي که دولت او سوداګر د دا ډول موټرونو د پراختیا او تولید لپاره پانګونه وکړي د هوا د ککړتیا مخه به ونیول شي. نوموړی له حکومت او سوداګرو غواړي چې د صنایعو د پراختیا لپاره مخترعانو ته اسانتیاوې برابرې کړي. لمریز موټر د انجینر وحید الله سباوون د یو نیم کلونو هڅو پایله ده. اوس هغه احساس چې انجینر سباوون لري ښایي هیڅوک یې درک نشي کړی، ځکه یوازې هغه پوهیږي د خپلو هڅو د پایلو لیدل څومره خوند لري. دغه موټر له لمر او برېښنا څخه انرژي اخلي. چټکتیا یې په ساعت کې 50 کیلومتره ده او په اوو ساعتونو کې خپله انرژي مصرفوي. ما خواستم موټر بسازم که توسط این موتر بتانیم از انرژی آفتاب استفاده بکنیم و همچنان از برق دولتی چار شوه و یکی از بهترین شیوه و بخاطر حفظ محیط زیست است و همچنان بخاطر اینکه از اقتصاد صرف جویی کرده باشیم و تیل مصرف نبکنیم. هر څوک د دې اختراع په لیدلو سره حیرانیږي او د انجینر سباوون ستاینه کوي. ښاغلی سباوون نورې نظریې هم په ذهن کې لري، خو د حکومت او ملي سوداګرو له ملاتړ پرته د هغه د نظرونو عملي کول ناشونی ګڼي. نوموړی وایي دا دغه موټر د جوړولو پر مهال له مالي ستونزو سره مخامخ شو، خو بیا هم له خپلو هڅو لاس په سر نه شوم. خواستم از دولتی است که دفتر ایجاد بکنن، دفتر به نام مرکز اختراعات و ابتکارات افغانستان، و این دفتر دفتر باشه که داخل دوستایی که هر چیزی می سازن کمک شوه با این دفتر با ایشان. همچنان سال یک روز دولت و می دفتر نامگذاری بکنه به نام روز اختراعات و ابتکارات افغانستان و هر ساله این روز تجلیل شوه. یک و نیم سال زحمت کشیم بالای ازی و بسیار مشکلی را جور کردیم، چون مشکل مالی بود و مشکلات دیگر هم بود که وسایل افغانستان پیدا نمیشه. سباون وای کله چې له مالی ستونزو سره مخامخ شو هر چا ته ورغی خو درات ځواب یې ترلاسه کړ. تر دې چې یو نا پیژنده کس چې په فیسبوک کې ورسره ملګری وو نوموړي ته 2000 ډالر پور ورکړل چې دا هیله یې پوره شي. بیا هم کار خلاصو سم پام کړئ ته بهرنۍ خبرونو ته. په نیپال کې نن یو ځل بیا یوې زلزلې 9 تنه ووژل او څه باندې 1000 تنه نورې ټپیان کړل. د امریکا د ځمکې پیژندنې اداره وایي د 2.3 درجې په ځواک سره دې زلزلې نن نیپال ولرزاوه او پس لرزې په هند او بنګلادیش کې هم احساس شوې. د دې زلزلې مرکز د نیپال د پلازمینې په 50 کیلومتر کې په ګوته شوی دی. داسې ویل کېږي چې د دې زلزلې له امله په هند کې هم 2 تنه وژل شوي دي.
سره لدی چې د نیپال خاروندیان لا د تیری زلزلې له امله له زیاتو ستونزو سره مخامخ دي، د سې شنبې په ورځ دغه هېواد یوې بلې زلزلې ولړزاوه او د نیپالیانو ستونزې لا پسې زیاتې کړې. دې زلزلې د نیپالیانو پرتلیزه ارامتیا ګډوډه کړه او ان دغه هېواد د پارلمان غړي اړ کړل چې له ودانۍ وتښتي. یو شمېر نیپالیان د زلزلې د وروستیو ټکانونو له امله وټکونو ته راووتل او اوښکې توی کړې. په دې زلزله کې یو شمېر ودانۍ ویجاړې شوې او اټکل کېږي چې په دې زلزله کې د وژل شویو کسانو شمېر زیات شي. دا زلزله د تیرې میاشتې زلزلې ته ورته ده. زه ډېر وېرېدلی یم او دا پېښه ټکان ورکوونکې ده. په نیپال کې د سیشن دی ورځې دغه زلزله د نوي ډیلی په ګډون د هند په شمالي برخو کې هم احساس شوه او د دغو سیمو یو شمېر اوسیدونکي اړ سل چې له خپلو کورونو د باندې ووځي. د دې زلزلې ځواک د ریکتر په کچه 1.3 درجې و او د کټماندو په ختیځ کې وشوه. دا غځای دی چې مخکنۍ زلزله هم پکې شوې وه. د اپریل میاشتې 15 نیټه د ریکتر په کچه 1.8 درجې په ځواک سره یوې زلزلې نیپال ولړزاوه چې په پایله کې څه باندې 8000 تنه ووژل شول او نږدې 8000 نور ټپیان شول. په دې زلزله کې زرګونو تنو خپل کورونه له لاسه ورکړي دي او د دغه هېواد ډېری سیمې پر کنډوالو بدلې شوې دي. ټاکل شوې ده نن شپه په 11 بجو په یمن کې یو 15 ورځنۍ اوربند ټینګ شي. د عربي ائتلاف او حوثي اورپکو ترمنځ د دې اوربند موخه د یمن خلکو ته د بشري مرستو رسول خوول شوې ده. بلخ سعودي عربستان له یمن سره په ګډه پوله کې ډېر ځواکونه ځای پر ځای کړي دي. او په اوکراین کې د نارامیو له پیل وروسته د امریکا د بهرنیو چارو وزیر نن د لومړي ځل لپاره روسیې ته سفر وکړ. ټاکل شوی ده جان کیری په دې سفر کې د اوکراین د کړکیچ، د سوریې د نارامیو، د یمن او لیبیا د مسایلو او د ایران د اټومي لانجې په اړه د روسیې له ولسمشر او بهرنیو چارو وزیر سره خبرې اترې وکړي. دا هم اقتصادي خبرونه. د برېښنا شرکت د هغو 13 وزارتونو او دولتي ادارو نومونه افشا کړل چې د خپل برېښنا پیسې نه ورکوي. دا شرکت یو شمېر نورو کسانو ته هم خبرداری ورکوي که تر 13 ورځو پورې د خپل برېښنا لګښت ورنه کړي، دا شرکت به له رسنیو سره یو ځای د هغوی د کورونو تر شا ورشي او نومونه به یې خپاره کړي. بلخوا لویه څارنوالي وایي له دې 13 ورځو وروسته به له هغو بنسټونو او کسانو سره چې د برېښنا پیسې نه ورکوي قانوني چلند وشي. اوس مال که څه هم برېښنا شرکت د هغو وزارتونو او دولتي ادارو نومونه په ډاګه کوي چې پوروړي دي، خو زورواکو ته د هغوی د نومونو له اخیستو پرته 13 ورځې نور هم وخت ورکوي چې د برېښنا د لګښت پیسې ورکړي. کنی نومونه به یې په رسنیو کې په ډاګه کړي. صرفي بعد کې پول بیت المال است تحویل نمی کنن با جمع اینمی کمرهایتان با اینمی جمع اینمی کمرهایتان پشت خانه از اینا میریم و میبینیم که کی است. د کورنیو چارو وزارت 110 میلیون افغانۍ، د لوړو زده کړو وزارت 140 میلیون افغانۍ، د عامې روغتیا وزارت 95 میلیون افغانۍ، د مخابراتو وزارت 68 میلیون افغانۍ، د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت 12 میلیون افغانۍ، د پوهنې وزارت 45 میلیون افغانۍ، د قانون وزارت 2 میلیون افغانۍ، د کار او ټولنیزو چارو وزارت 40 میلیون افغانۍ، د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت 10 میلیون افغانۍ، د سرحدونو چارو وزارت 2 میلیون افغانۍ، د محابسو او توقیف ځایونو ریاست 146 میلیون افغانۍ، د نفتی توکو او اوبلنو ګازو ریاست 3 میلیون افغانۍ، د هوټلونو د تصدۍ ریاست 60 میلیون افغانۍ، د ملي بس تصدۍ ریاست 14 میلیون افغانۍ، د ټرافیکو ریاست 4 میلیون افغانۍ، د بنایي ریاست 14 میلیون افغانۍ، د هوایي چلند خپلواکه اداره 15 میلیون افغانۍ او د ماشومانو ریاست 13 میلیون افغانۍ د برېښنا شرکت پوروړي دي چې ټول ټال نږدې 800 میلیون افغانۍ کیږي. دا د برېښنا بیل د شهید برج په اوسیدونکي عبدالرشید خان د عبدالرحیم خان په زوی پورې اړوند دی. دا کس له برېښنا شرکت څخه څه باندې 26 میلیون او 500 زره افغانۍ پوروړی دی او ان تر اوسه پورې برېښنا نه ده پرې شوې. د برېښنا شرکت وایي دا بیل د ملي دفاع وزارت په یوه میلمستون پورې اړوند دی. یکی از میمانخانه های وزارت دفاع است. قراره که ما همراهشان تماس گرفتیم، اینا گفتن که این مربوط وزارت دفاع است، این موضوع را با هم عزیزی سایب هم خالی ما شده، این موضوع را که به اینا ما حول میکنیم. آخوا د لوی څارنوالۍ ویاند وایي چې د برېښنا شرکت د پوروړو نومونه لوی څارنوالۍ ته سپارل شوي دي او د دغه وخت له پای ته رسېدو وروسته به له هغو کسانو سره قانوني چلند وشي چې د برېښنا پیسې نه ورکوي.
من هم په دغه برخه کې چې څومره نمونه راځي څومره لستونه راځي بدون د دې نه چې څوک دی او د کوم ځای دی او د کوم مثلا ولایت ده او په کوم منصب کې ده فقط مونږ ګورو چې مطابق د قانون دلته کوم تکر مواجه سوی ده یا نه فقط زمونږ هیئت به دوی سره همکاري کوي او د بیت المال پیسې بیرته حاصل کیږي د بریښنا شرکت د چارواکو په وینا وزارتونه دولتي ادارې او زورواکي ټولټال نږدې 1.5 میلیارد افغانۍ د بریښنا شرکت پورې وړي دي چې که دا پیسې ورنکړي بریښنا شرکت نشي کولای خپلې پراختیایي پروژې پلي کړي له 950 افغانۍ څخه د $1 د ارزښ جګېدو اندېښنې راپارولې دي د شهزاده سرای د صرافانو ټولنه وایي د ډالر پر وړاندې د افغانۍ د ارزښ ټیټېدل به په بازارونو کې د توکو د بیې د لوړېدو او د ګڼ شمېر صرافانو د زیان لامل شي بلخوا د خصوصي بانکونو ټولنه د افغانستان بانک د مشر نه ټاکل د هېواد په پولي سیاست کې د بې نظمیو او د بهرنیو اثارو پر وړاندې د افغانۍ د ارزښ د ټیټوالي علت ګڼي د لومړي ځل لپاره په تېرو 14 کلونو کې د $1 باید د 950 افغانیو او 150 پولو له بېده واوښته د شهزاده سرای د صرافانو ټولنه د افغانستان بانک لخوا د ډالرو د پلور کموالی او د افغانۍ د ثبات په ساتلو کې د افغانستان بانک د پروګرام نشتوالی د افغانۍ د ارزښت د ورځ تر بلې کمېدو له اصلي لاملونو بولي بلکل ده همدا نن ورځ د افغانستان بانک $15 میلیونه دوی اعلان کړی دی چې اکشن به وي یعنی فروش به وي که د دې څخه یې اندازه راکمه سي امکان یې همداسته چې د همدا نن او په سبا کې ډالر شپېتو ته ورسېږي په مجموع کې کوازه د بې امني په دغه اندازه وي د حکومت دغه بې پروايي دغه نه اختلافونه په حکومت کې وي ډالر به ډېر ژر شپېته نه د شپېتو نه به هم ورسي اخوا د خصوصي بانکونو او د بانکونو د خاوندانو ټولنه د واک د ویشلو پر سر اختلاف او د افغانستان بانک د ریاست د څوکۍ بې برخلیکوالی په هیواد کې د پیسو د ستونزو د ډېرېدو زمینه برابرونکي ګڼي نمیتونیم تنها به شکل عرضه دلار توسط بانک مرکزی خود قیمت و یا خود ارزش افغانی را نگه بداره صنعت و همچنان تولید رشد بده و همچنان صادرات افغانستان تا ما بتانیم که پول اسعار خارجی را جذب کنیم به داخل افغانستان و بتانیم که خود ارزش افغانی را در مقابل دلار نگه بداریم تعداد اسعار خارجی پایین میشه کم میشه وقتی قراردادهای زیاد پایین میشه این وقت شما اکسون عمل میبینید یعنی یک سوال عملی که امروز در مسائل پولی بیا میشه این ناشی از سیاست های 4-5 ماه نیست این اونمو سیاست ها و عواملی بوده که در طول 13 سال تراکم کردن و آل اثرات ششون بید خود افغانستان بانک چارواکی در بحرانی و از آرو پر بلندی در افغانی و در ارزخ در ورست در بلیچتی دو پتراو چوب تیخ بلا کرده او پا دی برخکی خبرو تا نازیریی او دا هم در کابل پا بازارونو که در یوشمیر بحرانی اثار پر بلندی در افغانی پیر بایه یو امریکای ډالر 950 افغانۍ یو 15 پوله یو ایرو 65 افغانۍ یو 40 پوله د اماراتو یو درهم 14 افغانۍ زر هندۍ روپۍ 930 افغانۍ زر ایراني تومانه 10 افغانۍ یو 50 پوله او زر پاکستاني روپۍ په 540 افغانۍ بدلېدي او دا هم سپورتي خبرونه د هیواد د نیو فول کانټاک شنګیټای ملي لوبډله په ایران کې د نیو فول کانټاک شنګیټای په نړیوالو سیالیو کې د دویم ځای له خپلو وروسته کابل ته راغله د هیواد د ملي لوبغاړو په دغو سیالیو کې د سرو زرو 2 د سپینو زرو 3 او د برونزو 2 مډالونه وګټله او دویم ځای خپل کړ او د فوټبال نړیوال فدراسیون فیفا د 2013 میلادي کال د نړیوالو سیالیو په مقدماتي سیالیو کې ایران د افغانستان د کوربه په توګه تایید کړ فیفا اعلان وکړ چې د افغانستان د فوټبال ملي لوبډله په خپله لومړۍ لوبه کې د مشهد په سامن لوبغالي کې د سوریې لوبډلې پر وړاندې لوبه کوي د 2013 کال د فوټبال د نړیوالو سیالیو په مقدماتي لوبو کې د افغانستان ملي لوبډله د جون میاشتې په 1ویشتمه نیټه په مشهد کې د سوریې د ملي لوبډلې کوربهتوب کوي تر دې وړاندې فیفا اعلان کړی و چې افغانستان د امنیتي ستونزو له امله د نړیوال جام د سیالیو د ترسره کېدو لپاره خوندي ځای نه دی د افغانستان او ایران د فوټبال فدراسیونونو ترمنځ د شوې هوکړې له مخې د هیواد د فوټبال ملي لوبډله د نړیوال جام په مقدماتي سیالیو کې د سوریې کامبودیا او سنګاپور له لوبډلو سره په سامن لوبغالي کې سیالي کوي او د جاپان له ملي لوبډلې څخه به د تهران په ازادي لوبغالي کې هرکلی وکړي
له همدې سپورتي خبرونو سره از موږ د نشپې خبرې ټولګه هم پای ته ورسېده. تر بیا مو په لویه بخون کې خدای سپارم.